ګرانو کتونکو سلامونه کوم الف خان شیرپوی ما کیمرامن ناصر یاسر خان دی په دې لار به ډیر وخت نتلو دا بوتان بم لیدل موږ چې دا څه دي نو بیا ته پته لګی چې دا د اکسایز دفتر دی دا د خیالي پول سره بالکل جوخت دی شاته هم پټی دي اخوا هم پټی دي او دې خوا چې کوم دی نو ورسره د یو دغه کارخانه ده بیا هم چپل ولیدي موږ دې دفترو کې به څوکي خو چې څومره دغه ګورې نو غونډې ته تالې لګېدلې دي نو تپوس وکړو نو دا راته وایي چې د شپې هغوی ډیوټي کوي دلته کې راځي دا دفتر دي او دروازه چې کوم دی نو هغوی ډیوټي کوي دا مالداره محکمه ده اکسایز مالداره محکمه ده خو زه تاسو ته وایم چې تر اوسه په پښتونخوا کې ان ډبلیو ایف پی چې کوم دی نعت ویسټ څنګه بنګا غریبګاډي بي دا ان پی والا کله کله په خپل تقریر کې وایي کنه موږ صوبې له نوم چې کوم دی نو پښتونخوا کې خو د اکسایز بورډونه لا تر اوسه چې کوم دی نو د ان ډبلیو ایف پی د لاندې دي هغه چې کوم دی نو کی پی کی ته ورنرسېدل نو دا د اکسایز هغه مالداره محکمه چې دا یې په داسې پټو کې ډېره کړې ده د هغوی دماغ خراب دي چې په دې پټو کې خدا نه خواسته په هغوی باندې څوک راشي او څوک پرې ټیک وکړي دا وګوره جی دا دې خوا د پټي دی دا پټي دی دا سوپیدار دي دا لوی قصه ده په دې ځای کې دا بکسې لګېدلې دي او چې بکسې ته دننه لاړ شي نو پرش پکې شته باتومونه پکې شته په دې بکسو کې هغه قیمتي سامانونه چې کوم دی نو هغه په دې کې موجود دي ما اوس کتل نو ډېر قیمتي ځای چې زمونږ د دې ویډیو نه پس پی څوک راشي خو کولای شوي نه دي په کاټنو کې بند دي کولای شوي نه دي زه وایم چې دا به یاره د کال نه خو زه وینم د کال نه خو دا په دې چې څومره وخت نه چې کوم دی دا لګېدلې ده د کال نه خو زه دا وینم ځکه چې دا د دې تالو نه داسې پته لګي چې دا بالکل ښه پوره زنګ شوي دي دې ته اړڅوک راغلي دی نه دې ته اړڅوک راغلي نه دي په دې ته راغلي وي نو دا تالی به لګي شانتې چې کوم دی نو لګېدلې وي دا زه تاسو ته وښیم نو دې کې ډېر قیمتي سامان چې کوم دی نو هغه په دې اکسایز په دې دفتر کې شته دي زما دې خبرو مقصد دا دی چې اکسایز یو مالداره محکمه ده دې خلکو له چې کوم دی هم توجه ورکول دي دې ځای کې زر دا تاڼه جوړول دي دا ډېره غټه ایریا ده د دوی سره نو خو دلته کې دا تاڼه جوړه شي نو دلته کې به بیا د اکسایز والا سره چې کوم دی نو ښه پوره دغه بي دا وګوره ګریزر لګېدلې دي د ګرم اوبو سیستم چې کوم دی نو هغه هم ورته شته د ګرم اوبو سیستم هم ورته شته لیټونه هم لګېدلې دي او تاسو چېرته د شپې راځئ نو کیدای شي دلته لیټونه لګي د شپې لیټونه د شپې لیټونه لګي ښه ګرانو کتونکو دیارلس کاله مخکې په تنګي کې هم داسې یو چوکۍ منظور شوې ده دیارلس کاله مخکې هغه چوکۍ هم تر اوسه جوړه نه شوله دا چوکۍ هم چې کومه ده نو دا بکسې یې ښودلې دي نو دا دې محکمې ته کتنه ده چونکې د دې محکمې دومره کار دی چې د دوی څومره انکم دی کنه دا ډېره مالداره محکمه ده خو د دې مالدارې محکمې چې کوم دی د مشرانو دا چارصدی سره رویه ده چې هلته کې د بلدیاتو په دغه کې اوسېږي هلته کې کوم دفتر یې سرکاري نیولې دي د هغه سرکاري دفتر یې نیولې دي دا دوی نه دي د ډېر وخت نه مې په دې باندې خیال و چې په دې باندې زه خبرې اترې وکړم چې دا د بوتان د څه دي نو هغه راته هلته پته ولګېد چې دا اکسایز سولر سیستم ورته ښه ښکلی شوی دی وګورئ په دې ښه کافي تاوان شوی دی د دې تاوان په ځای چې په دې څونه لکونه روپۍ لګېدلې په دې دلته کې د قلم راته وېده کمرې هم پکې جوړې دي خو څه وي د حکومت د سپږې نوم ګلنار بیګمي دوی چې په یو پول باندې کمې پیسې لګي نو موږ عام خلک په هغې باندې درې څلور پوله جوړو یعنی په ساده الفاظو کې به وو د پښتونخوا چې کومه بي آر ټي جوړه شوې ده نو د پنجاب حکومت په هغې باندې درې بي آر ټي هغې نه په کمو پیسو باندې جوړې کړې په پښتونخوا کې چې کوم دی ټیکهدار به لار پرېږدي څه به پرېږدي لکه زه تاسو ته یو ساده درته ښیم دا سړک چې کوم دی په تېر حکومت کې دا جوړ شوی وګورئ دې کې دې کندو ته وګورئ دې کې دې کندو ته وګوره دې کې دې کندو دا مخامخ د خیالي پول دی د دې خیالي پول سره خوا کې چې کوم دی نو دې خوا ته یو پول ورکړی شوي د هغې د لاندې چې کوم دی نو ایمرجنسي اوبه وي هغه رفتن وي هغه بند شوي دي په هغې باندې خلک ټالونه اچولي دي خلکو پرې مشینونه اچولي دي هغه ځایونه چې کوم دی خلکو قبضه کړي دي په هغې باندې خلکو کورونه جوړ کړي دي چې کله سیلاب راشي نو نقصان یې څه وي نقصان یې دا وي چې په کورونه په پټو باندې اوبه ورشي نو شعر ناپرسان چارسده د دې څیزونو تپوس پکار دي او دا ګرانو کتونکو دا د اکسایز تاڼه هم ده چوکۍ هم ده دفتر هم دي خو موږ څوک ونه لیدل
دا اوس نه دا کال نه زم راځم چې دلته کې څه دي او څه صورت حال دی او په دې به په دې بکسو باندې چار دیواری هم کېده کمرې هم پکې کېدلې او د اکسایز محکمې ته دې اکسایز او نارکاټکس کوم دی دا کوم ځای کې چې دا تاڼه راشي نو هغه ځای کې د آیس په کاروبار کې ډېر زیات کمی راشي بدقسمتۍ نه د دې ځای تاڼه چې کومه ده په مردان کې ده چې د اکسایز والا هلته چاپه وهي نو په مردان کې وهي د مردان نه به پولیس راځي نو دلته کې به څه کوي په دې بکسو کې به اوسېږي او ما ته پوه شو کوي شپې له چې کوم دی نو هلته ډیوټۍ له راځي په پاکستان کې ما له داسې څوک نه لیدلي چې خلکه دروازې خپله ډیوټي ډېره په ایمانداري سره پټۍ مې کوي نو هغوی دروازې ډیوټي کوي د شپې دفتر ته راځي دلته کې کوي مشکله ده چې دې پټو ته دغه اکسایز والا راځي نو دې بندوبست په کار دی راتلونکي وخت کې چې څوک غم کوي نو چې دلته کې د اکسایز غټ پولیس سټېشن او غټ سنټر وباسي ډېره مننه.